السلام علیکم ګرانو دوستانو. نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم چې خاص کر زه به تاسو ته وایم چې د پاکستان ډېر مشهوره پخوانی لوبغاړی وسیم اکرم چې کوم د نور احمد نه ډېر زیات متاثره سوی ده. بل به زه تاسو ته د افغانستان محمد نبي د ټیم چې کوم د په T20 بلاس کې تېره ورځ یوه لوبه ترسره کړله چې محمد نبي په هغه لوبه کې لوبه ترسره کړې وله چې محمد نبي پرفارمنس به هم زه تاسو ته وښیم او دغه بل خبر به زه تاسو ته د افغانستان او د استرالیا او د ویسټ انډیز کوم راتلونکی سیریز په هکله باندې د هندوستان یو جرنالسټ هم خبر نشر کړی ده. کوم ملګري په چینل کې نوي راځي ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو راځم اول زه تاسو ته وایم چې تېره شپه ناوخته ټایم کې دغه د افغانستان محمد نبي دوی ټیم چې کوم د په T20 بلاس کې لوبه ترسره کړله په دغه لوبه کې اول د محمد نبي دوی ټیم لوبه ترسره کړله یعنی بیټنګ یې ترسره کړه چې په دغه لوبه کې نبي ورته لوبه وکړله چې په 14 بالو باندې 60 رنزه ورته کړي ول چې په دغه کې 2 شپږیزې محمد نبي وهلی دي او بولینګ که موږ د نبي وګورو بیا دومره خاص بولینګ یې نه ده کړی 4 اوړو کې 33 رنزه ورکړي خو کوم لوبغاړی نه ده اوټ کړی. په دغه لوبه کې د نبي دوی ټیم اول 103 رنزه ټارګټ په 10 اوړو کې کړی ول بیا هلته باران اوسو باران له امله یې دغه ټارګټ کم کړ 130 څلوېښتو ته یې ورسو نو هغه بل ټیم وکولی سو دغه ټارګټ یې پوره کړو نو دغه سنه نبي کرنټین پوره کړی او تېره شپه یې ناوخته ټایم کې د خپل ټیم لپاره اولینۍ لوبه ترسره کړله. د نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان رشید خان په هکله باندې یو خبر درکړم چې د رشید خان هغه مور چې په حق باندې رسېدلې وله د هغې یو کار پوره سو نو دغې نه وروسته نن رشید خان په خپل ټویټر کې دغسې ټویټ هم کړی ده چې د ما مور یو داسې ورځ نه ده چې ما مې خپله مور نه یاده کړي او دغه اوس چې زه کوم مقام ته رسېدلی یم دغه ټولو د مور او پلار د دعاګانو په برکت سره رسېدلی یم. نو الله پاک دې د رشید خان مور په شمول باندې دغه ټول مسلمانان وبخي. د نه علاوه به زه تاسو ته وایم چې د پاکستان ډېر مشهوره پخوانی لوبغاړی وسیم اکرم چې کوم داسې د کراچي کینګز په نوم باندې چې کوم ټیم ده د دغه کوچنګ هم ترسره کړي یعنې دغه د فاسټ بالینګ کوچنګ هم ترسره کړي او بل طرف ته نور احمد چې کوم د نور احمد او نجیب زدران نه وسیم اکرم ډېر زیات متاثره سوی ده. وسیم اکرم د نور احمد په هکله باندې بیا دغسې ویلي دي چې دومره کم عمرۍ کې دومره غټ سټیج باندې دغسې بغیر د کمپریشن نه بولینګ کول دغه دومره اسانه نه وي چې دغه د افغانستان لوبغاړو کې ډېر زیات استعداد کتل کیږي. ما هغه تېره ورځ نجیب زدران ته هم دغه مشوره ورکړې وله چې ته باید په په پیچ باندې لږ ودرېږي یعنې تقریبا 40 نه واخله تر 30 باله ته سلو لوبه وکړي سنګل او ډبل واخلي چې وارې په پیچ باندې چې ته ګرم سي بیا د 19 بالو باندې ته ډېر 40 رنز هم کولی سي یعنې تا کې استعداد شته خو تاسو کې باید لږ غوندې حوصله پیدا سي او همدغسې نور احمد هم ډېر زیات تعریف کړی چې تېره ورځ کراچۍ لپاره چې کوم بولینګ ترسره کړه نو دغې نه وایي زه ډېر زیات متاثره سوی یم او نور احمد چې کوم ده دغه به آینده کې دنه به یو وخت به داسې راسي چې د رشید خان غوندې به نور احمد هم په نړیواله سطحه باندې ډېر زیات خلک مینوال به هم پیدا کړي او ډېر غټ لیګونو کې به دی لوبه ترسره کړي. د نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان او د استرالیا او د ویسټ انډیز کوم درې اړخیزه سیریز ترسره کیدونکی ده دغه باندې ما تېره ورځ هم تاسو ته خبر درکړی او د هندوستان یو مشهوره جرنالست دغسې خبر نشر کړی ده چې د استرالیا کرکټ بورډ هندوستان ته ویلي دي چې د موږ لوبغاړي موږ تاسو ته نسي پرېښودلی او موږ په دغسې وخت کې د نړیوال جام کپ ته تیاریانې نیسو او دغسې وخت کې موږ له ویسټ انډیز او افغانستان سره خبرې هم کړې ده چې موږ به درې اړخیزه سیریز ترسره کړو. نو تېره ورځ کوم خبر ما درکړی و نو که خیر دغه خبر 100% کې کنفرم ده افغانستان به که خیر نړیوال جام کپ نه مخکې یعنی اکتوبر میاشتې کې به له ویسټ انډیز او استرالیا غوندې مضبوطه لوبډلو سره 2 شل ورځې لوبې که خیر ترسره کړي.